thank you for the sharing. Get off with the bus speech. This award is for Pakistan. Zama Shamle, Zama da University Malgaruta. او زما چې کوم ته تم بل بهترین ټیلنټ پکې دی ریلی آی اپریشیټ یو ټکه احساس دی څه خاندل دی څه جړل دی پاپلې شما ګان قدر مندو دغه شیرو ولنه تا زبرباد وختم جوش و زبرباد دی کړم خښوا پورش و زپ زړه دی ارمان پاتې نشو او درو دوکا پریب کو زندگی خطیریږي سهار هر څه چې وکړي ارسلان ہم نیوز پر کوریج کے پریزنٹ ہیلو ڈیئر مہربانی ڈاکٹر اپ